د پښتونخوا نه راغلی زمونږ ډیر خوږ او ډیر ګران مرګری نور لمن یوسفزی صاحب زمونږ مشر زما رور هغه ته ډیر په عزت ډیر په احترام باندې افسانه نگار دی هغه په تاریخ پوه دی د پښتنو د پښتنو په ژوند پوه دی ټول عمر خلکو سره د پښتو د پښتنو خبره کړې ده ډیر د اعلی پای افسانه نگار دی د پښتنو په جدید نشنلزم باندې ډیر ژور او ډیر حساس نظر لري زه ورته په دې شعرونو باندې مایک ته راتلو بلنه ورکوم چې دردونه مو جدا دي خو درمان زمونږ یو دی دردونه مو جدا دي خو درمان زمونږ یو دی دا ځمکه مو ویشلې خو اسمان زمونږ یو دی او راشئ رقیبانو چې یو بل لسترګې خکل کو راشئ رقیبانو چې یو بل لسترګې خکل کو نور هر څه مو جدا دي خو جانان زمونږ یو دی نور لمن یوسف جی صاحب لپاره نه ورکوم چې راشي موږ په خپل کلام اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد وافضل صلواتك بعدد معلوماتك وبارك وسلم عليه ستيج ناستو ډیرو محترم مشرانو زما ملګرو رونو منورینو زما د اماراتو پدې د خپل وطن نډیر لري دلته کې د جهان او د جانان غمونو راوستو خکل خکل ظلمو ګلالو ز تاسو د ټولو ډیره زیاته مننه کوم چې تاسو مال دومره زیاتی عزت راکړو زمو دلته راوختم د دې وطن د مشرانو هم مننه کوم چې د پښتو او پښتونولۍ سرګرمۍ دلته پریښو دي په دا قسم ماحول کې او دا قسمه رکاوټ پکې نشته دا غي هم مننه کو غي په دې خبره پويږي ځکه چې شیخ زید بابا کول دي چې د کم کام پرون ني نو دا غي نن ني او چې دا چا نن ني نو دا غي سبا ني نو په دې خبرو باندې پويږي نو ځکه دا سرګرمۍ دلته کې پرې خو دي ستاسو د امارات پښتو ادبي ټولنې مننه په سیف الرحمن سلیم په دې شعر باندې کوم چې د وصال د شپې بدل بد اخلاص نکم در تشپې کې د ټول عمر شوګی رکړم عزیزانو ډېر اوږد پروګرام وشو مشاعره وشو او ډېر خکولي خکولي شاعران واوریدل ما حسرت سیب دی نزار دی وصال دی او قاضی صاحب دی دای چې کم دنو ډیر خبوز غلطی ار کړی دی او بعض شاعران خدا سی و چې کم از کم د شاعر په حیثیت زمانه ښه شاعرانو او ظلمی ظلمی شاعرانو نو دا زمونږه د پښتو ژبې سبا دی او مونږ ته سترګې پلار یو دا زمونږه سبا دی زمونږ فیوچر دی زمونږ مستقبل دی تاسو بس ستړي شوی یم یی خو زوم د ډیر لري نه راغلی نو دا حق لرم چې تاسو سره سو خبرې وکم رومبه خو چې د کمو دوو کتابونو مخکته نه وشوه یو پکې زما ډیر خوږ یارو نزار ته پته ده پروفیسر صاحب شاه صابر زما ډیر ښه ملګری او وخت زموږ نه ډیر زر وشکو چې کله هغه د کار شو نو هغه زموږ نه وخت او حالات وشکو هغه ډیر د کار سړی و په دې دنیا کې چې کم دی نو درې قسم شاعرانی یو صرف شاعری دغه صرف شاعر هم ډیر لوی سړی وي ځکه چې د پښتو ژبې خدمت کوي ته شاعر چې وي نو د هغې مثالونه موږ سره بلا دي لکه میجر یونس خلیل صاحب پښتو کې لکه ډاکټر اعظم صاحب لکه ګران صاحب یو شاعر فلسفي چې هغه شاعر اول وي او فلسفي وروسته وي د هغه په شاعرۍ کې د کام د سوچ د وزډم او د فیوچر او د مستقبل خبرې وي هغه داسې خلک وي چې هغه هم شاعر وي او هم فلسفي وي صاحب شاه صابر هم شاعر وو او هم د کام فلسفي وو یو
داسې شاعر وي چې هغه فلسفي اول وي او شاعر رستو وي، لکه په اردو کې علامه اقبال چو چې هغه شاعر رستو او فلسفي اول. دا پروفیسر صاحب شاه صابر د پښتون قام یو داسې ویژن و، یو داسې سیمبل و د پښتو پښتونولۍ، چې هغه په دې خبره پوهېده، لکه د هغه شعر دی چې د ژوند آهنګ د ژوند نغمه بدلوي، حالات بدلیږي زمانه بدلوي، څوک چې په ژوند کې څه بدلون غواړي اول به خپله رویه بدلوي. او دا ځکه چې هغه په فکری توګه باندې هم ډیر مضبوط و، او په جمالیاتی توګه باندې هم مضبوط و، او تخیلاتی توګه باندې هم، او داسې ډیر کم کیږي. د صاحب شاه صابر د ژوند خو بل اړخونه دي، خو د دې کتاب په حواله باندې یو دوه خبرې کوم د شاعرانو او ادیبانو سره، نو بیا راځم تاسو سره خپلو عزیزانو سره د خپلې ژبې او د خپل چې زمونږ کوم ایشوز دي، کوم ستونزې دي، په هغې هم لږې خبرې کوو. د صاحب شاه صابر دا کتاب چې د پښتو شاعرۍ په وده کې د تنقید کردار، که تاسو دا کتاب کتلی وي چا، نو دا صاحب شاه د پښتو کلاسیک کې، کلاسیکي شاعرۍ کې، د پښتو په ولسي شاعرۍ کې، د پښتو په ټولنیز ژوند کې، د پښتو د پښتنو چې کومې ټولنې لکه څنګه چې د عمارات و ادبي ټولنه ده، د دغه ټولنو په کردار کې او په ولسي شاعرۍ کې چې چرته د تنقید کردار دی، نو هغه راجمع کړی دی او د خپل تیسیز عیسی جوړ کړی دی. او دا یو ډیر لوی کار و چې صاحب شاه صابر په ډیره ښه طریقه باندې کړی دی. صاحب شاه صابر ته نور هم ډیر کار پروت و. که تاسو دا کتاب وګورئ نو دا سړی وایي چې د دې نه پس به صاحب شاه دا وی چې د کال 1900 نه پس پښتو افسانه کې کم رجحانات راغلی دي، پښتو افسانې کم موضوعات رانغاړلي دي، او په دنیا کې څه پیښې راغلی دي. دا د هغه مخې ته وه، د کال 1900 نه پس آیا پښتون تهذیب د بحران سره مخ دی، او که د بحران سره مخ دی او موږ د ترانزیشنل پیریډ نه تیریږو د یو قوم په حیثیت باندې، نو آیا د دې ترانزیشنل پیریډ نه تیریدو کې زموږ د شاعر ادیب او نقاد څه رول او څه کردار شته، او زموږ ناول زموږ شاعري زموږ افسانه موږ سره په دې عبوري دور کې د دې پل صراط باندې تیریدو کې مدد کوي او که نه. دا خبرې ټولې صاحب شاه ته پرتې وي، خو وخت او حالات هغه زموږ نه ډیر مخکې بوتلو، او هغه ټول سوالونه چې زموږ دې دور را پیدا کړي دي او هغه د جوابونو په تمه دي. نو د بده مرغه موږ سره داسې ډیر کم خلک دی چې کوم سوالونه دې دور پیدا کړي دي د هغې جوابونه ورڅخه شته دي. باقی زموږ د صاحب شاه کتاب به تاسو کتلی، دا څومره عجیبه خبره ده چې زموږ یو دومره لوی پوهان ډاکټر خادم حسین په ډیرو مختصرو ټکو کې دومره غټې غټې غلطۍ کوي چې د صاحب شاه د افسانو مجموعه دا واورې او ګلونه او هغه لیکي چې د هغه د افسانو مجموعه د انقلابي مړ شو په پلیپ کې. دا ډیره د افسوس خبره ده چې زموږ پوهان د انګریزي ادب مطالعه کوي، د اردو ادب مطالعه کوي، خو خپل ادب نه لولي، او بیا دا وایي چې د صاحب شاه د کتاب د خوبونو نه واخلي تر قیامتونه. نه، د صاحب شاه ړومبی کتاب خوبونه نه دی، هغه تکل دی. بیا دا ډیره د افسوس خبره ده چې زموږ دومره لوی انټلیکچوئل په دومره مختصرو ټکو کې هم دومره غټې غټې غلطۍ کوي. بیا ډاکټر صاحب یو ځای کې لیکي، دې ځای خبر راټولومه چې ډاکټر خالق زیار چې زموږ ډیر پوهه ملګری دی، ډیر هوښیار سړی دی او ډیر ښه تخلیق کار دی، هغه لیکي چې چونکه دا به زلمی ګوري نو هغوی دپاره دا ضروری ده. هغه وایي چې ښه شاعر ښه نکات جوړېدی شي، دا کلیه نه ده. د دنیا چې څومره لوی لوی نکادان وي، نو هغه شاعرانو نه، هغه که په یورپ کې دي او هغه که په روس کې دي او که هغه په اردو کې دي، په اردو کې ډاکټر سلیم اختر او ډاکټر جمیل جالبی د اوچتې پایې نقادان دي، خو هغه شاعران اړو دي نه. دا خو بیخي داسې ده، یو نقاد تچاوي چې ته ښه شاعري وکړه نو بیا اله تنقید کو، نو هغه ورته وي زه د چرګې په شان هګۍ نه شم اچولی، خو په آملیټ باندې تبصره د چرګې نه ښه کولی شم.
د کایسب ناول لور ډیر خسته ناول دی، ډیر خپل ناول دی، بلکې زه کله کله وامه چې عنوان دی لور ورکم او مور که تاسو وکړه خپل هم دا ناول ناول پښتو کې پر اختیار چې ډیر کم دی د نور محمد ترکی یا د میا آزاد ګل او حسیب ګل د ترجمه شو ناولونه او د رئیس نور محمد ترکی د بی تربیت زوی نواخلی تر رسا صاحب او تر فاروق سرور پورې او د فاروق سرور نه تر قاضی منظور پورې کومنګه د پښتو ناولونه راواخلو نه په ګوتو شمیرل شي. نو څوک چې ناول لیکي دا ډیر ګران کار هم دی ناول لیکل، ځکه چې دا د ټول ژوند باندې حاوی وي او دا ډیره زیاته ستړیا غواړي. زمون غوندې افسانه نگار چې افسانه نفسیات لري دی چې کله ناول ته ور پریوزي نو چې داسې یو سرور شپک صفی ولیکي نو دس د سا ډوب شي نو بیا کېږي محسوس له د ناول لیکلو کوشش وکړو خو بیا مې بره کې خود معیاره بیا به شي. نو ناول لیکل چې دی دا د هر چا کار نه دی، او ځکه نه په اردو کې د بین الاقوامي سطح ناول شته او نه په پښتو کې. دنیا کې د ټولو نه لوی او بهترین ناولونه په روس کې لیکلي شوي دي، او عجیبه خبره دا ده چې د روس د هغه وخت مسلې او زموږ مسلې د نن دواړه یو شان وي. نو موږ ته هغه ډېر زیات اپیل هم کوي، هغه که د دستوفیسکي ناولونه دي، یا که د چیخوب ناولونه دي، یا که د بورس پولوای ناولونه دي. تاسو که د هغې ترجمې کتلي وي په انګریزی کې نو سړي ته پته لګي چې څومره د لویې سطحې ناولونه لیکلي شوي دي. دغه شان د ټولو نه خواب صحنه په فرانس کې لیکلې شوې ده، او د ټولو نه ښه پروز تخلیقي نثر په عربی کې لیکلی شوی دی، او د هغې غټ مثال خلیل جبران دی، تاسو به خپله هم لوستوي. د دې نه علاوه هم په مدرسو کې چې کومې افسانې ښودلی شي، زمونږ اکثر مولیان صاحبان نه وایي د دې ضرورت نشته، خو هغې هغه هم ډېرې زیاتې معیاري افسانې دي او د بده مرغه هغه دی نه لولي. حالانکه هغې کې چې کوم سیمبلز دي نو هغه سړی ډېر زیات مضبوطی په تخلیقي لحاظ سره. بهرحال د دې ناول زه یو دوه خبرې صرف ناول نگار سره کول غواړم چې ناول لیکل په حقیقت کې ډېر ګران کار دی. یو دا چې ناول ډېره زیاته خسته ژبه هم غواړي. پښتانه چې ژبه لیکي پښتو لیکي نو دا سوچ پکار دی چې کله ته تخلیق لیکي په پښتو کې تخلیق کې نو کوشش پکار دی چې کم ټکي موږ سره په پښتو کې شته نو هغه به موږ لیکو، چې کم نشته نو به د بلې ژبې ناخلو. د مثال په توګه باندې که ناول نگار دا لیکي چې زه او هغه میلاو شو نو دا د نه لیکي، دا دې ولیکي چې ما هغه سره ولیدل. که هغه ناول نگار دا لیکلی وي چې دروازه یې کلاو کړه نو زه ورته دا درخواست کوم چې دا دې ولیکي چې ور یې لرې کړه. که ناول نگار دی خپل ناول وګوري کای صاحب، که ناول نگار دا لیکلی وي چې سترګې پرانیستې نو دا دې نه لیکي، دا دې وایي چې سترګې وغوړولې، ځکه چې موږ سره محاوره شته. نو چې کله موږ سره روزمره او محاوره شته نو بیا دې موږ دا نه لیکو چې هغه دروازه خلاصه کړه، بیا دې ولیکو چې هغه ور لرې کړه. نو دا ځکه چې دا زموږ د ژبې امانتګر دي، او د دوی دا ژبه چې دی نو دا معیار به د تخلیق کارو. دویم دا چې دا ناول نگار چې وي نو دی د آیډیالیزم ښکار شي، نو دی بیا د یو انپړې زنانه په خوله کې خپله ژبه کیږي په زور، او د هغې نه داسې عمل شروع کی چې هغه د یو پروفیسر نه هم زیاتې پوهې خبرې شروع کی. دا ما سره هم کیږي په افسانو کې، سړی وایي چې اوس په څه طریقه دا قوم سم کم، نو د دې قوم سمولو سره د ده نه خپل افسانه او ناول خراب شي. څور افسانې ما نه هم په دې خرابې شوې دي، او کله کله د ناول نگار نه هم داسې کیږي که چېرې چا ناول کتلی وي. د دې ناول خوبی دا ده چې په دې ناول کې بالکل یو نوی ایشو راغست شوې ده، او د دې بله خوبی دا ده چې په دې کې ډیره ښایسته کیسه ده. د ناول بیک بون چې څه ته وایي د شا هډوکې نو هغه کیسه وي او کردار وي. نو په دې کې کردارونه هم مضبوط شته، صرف دوره شوې ده چې بعضې کردارونو د خپل نیچر یا د خپل فطرت نه خلاف خبرې کړي دي بعضې ځنو کردارونو. هغه د مخکې دپاره د قاضي صاحب دپاره ضرور، ځکه چې موږ ته ډېره وخت پس یو ښه ناول نگار په لاس راغلی دی، نو په کار ده چې موږ د سره په دې موقع باندې دا خبرې وکړو. د دې نه پس نورې خبرې هم کېدای شي په دې دواړو کتابونو، خو دې ځای زه دا خبره پرېږدم او یو څو خبرې په پښتو باندې کوم.
دا زمونگا جوان دے او دا زمونگا مجبوری دا چی خامخوابے کو زکر چی دیل خدای پاک پیدا کریو رنبے خدا خبر اکو ما چی دا پختون کام دی وقت کے چی کم دا کام چی دے انو سا ایشوز بھی او سا پرابلمز بھی سا تنازی بھی او سا مسئلی بھی دی وقت کے چی کم دا پختون کام مشران دی نو اکثریت دا پختنو پا مسئلو خبر اکی او دا پختنو تنازی نظر انداز کئی یو سو تنازیتا اس دا فرق صرف دم نو بیا لگ مخکزم چی تنازیه ستا وی او مسئلہ ستا وی تنازیه چی کم دا نو زنانو تسپک قتل ایشو دا او دا زنانو دا پارا کالج او سکول جوڑول پرابلم دے اگی دا پارا بجٹ ورکا او کالج بجوڑ کی دا کشان پا سکول کے دا پختو مضمون رائچ کول دا پرابلم دے او پختو ذریعے تعلیم جوڑول ایشو دا دک کشان دنیا تا یوشتم صدی تا وردن نکی دل دخپل جب سرا دا ایشو دا دا دنیا طول کامونا چی یوشتم صدی تا وردلل نو طول پتلونا چولیو طول پتلونا چولیو خو دخپل جبی او دخپل جغرافی سر وردن نشوی دی واحد پختون دا سی بدنصیب کامو چی دے یوشتم صدی تا وردن نکی دل نو نی پخلک جب آوا او نی خپل جغرافی آوا نو دا ایشوز دی دا سی چی تزی انو بلا نور ایشوز دی چی اگا نن لگا چی کم دے بم خلاص اول دا پرابلم دے دا بتا پا زور کانٹرول کے خو انتہا پسندی ایشو دا انتہا پسند ہے جڑی کم زی دی ال تبزان رسے او دا غید پارا با لانگ ٹرم پلاننگ کے اگدہ منصوبہ بندی او چی کلت تا اگدہ کڑن لارا ٹاکی انو دا غید پارا با دا آغا دائری نروزی کم دائرہ چی دا زان نوالی دا آکا ارس اگدے کار زی ناستے آغا بزان نا آغا دائرہ ختمی نوزد آگرم چی دا پختون شاعر و دیب دا زی مواری جوڑی گی چی آغا دا پختنو ایشوز رامخی تکی پرابلمز چی دا ہر حکومت الکولشی کنی الکی نو دا